دنیا لکه سرخدا د وخت چاړه تیره ده. دنیا لکه سرخدا د وخت چاړه تیره ده. هر یو په دې ارمان دی چې ژوندون به زما ښه شي، خو ارمان یې پوره نشي. ګرانو مینوالو، السلام علیکم. نن به زه تاسو ته د پښتو فلمونو د تاریخ دولسم قسط اوروم. په دې قسط کې به زه د یو ډېر معتبر او د عزتمند او د قدردان ډایرکټر جناب سید انسخ سیدی صاحب د فلمی ژوند په باره کې او د خپل ذاتی ژوند په باره کې به څه خبرې تاسو سره شیر کړم. سید انسخ سیدی صاحب په کام باندې یوسف زیو والد صاحب چې کوم وو هغه ډی ایس پی وو. دی په خپله ډېر اعلی تعلیم یافته سړی و او په فلم انډسټری کې د 1964 نه او دلته به د اردو فلمونو ډایرکټرانو سره کار کولو د اسسټنټ په حیثیت، او د دې چې کوم استاد و هغه شریف نیر صاحب و. جمر فلم چې کوم و هغه دی ایز اے چیف اسسټنټ کړی و. داسې بیا نور بلا شی فلمونه دی کړی و. کله چې پښتو فلمونه شروع شو، یوسف خان شیربانو لګېدلو، کله خزان کله بها، او زما د غیرت په نوم هغه لګېدلی و، او بیا پکې در خیبر ولګېدلو، د فلمونو دا سلسله روانه شوه. نو دوی هم په 1972 کې د غازی کاکا په نوم باندې فلم جوړ کړی و. پکې یاسمین خان صاحبه وه، او آصف خان صاحب و، همایون قریشي صاحب و، لالا سمد و. لالا سمد باندې دی دا ټایټل کړی و د غازی کاکا. فلم ډېر سپر هیټ تللی و. دی ډېر یو شفیق او همدرد انسان و، ډېر مینهناک سړی و، او دا دی داسې و لکه په خپل ذات کې یو اکیډمی وه. ډېر غټ تعلیم و، او ډېر زیات معلومات د ته د فلم په باره کې و. ولې د انډیا چې کوم فلمونه و د هغوی د اداکارانو په باره کې، د ټیکنیشنانو په باره کې، د محبوب صاحب کیسې به موږ ته کولې، ډېر معلومات و. هغوی سره یو ډکشنری وه، او ډېر قابل سړی و. د دې یو بل زبردست فلم په 1975 کې جوړ شوی و، باز شاباز. دا سپر هیټ فلم و. د دې فلم ساز حفیظ الله خان و، د مردانو سیدونکی و، او درویش صاحب و. درویش صاحب چې کوم د فلمونو ډایرکټر پاتې شوی دی، اداکار پاتې شوی دی، دی ډومبه ایز اے پروڈیوسر اسٹارٹ اغشت ہو. دا حفیظ اللہ خان صاحب شریکوالو، او دلتا پدی فلم کی درویش سے پباز و شاباز کے دا ملک نوروز خان کریکٹر کرو، ویلن یو زبردست ویلن. ماشاءاللہ درویش سے پخپل اغه کی یو ډیر غټ فنکار، یو ډیر ښه انسان، او ډیر جرأتمند سړی دی درویش صاحب. ماشاءالله یو ډېر ښه سړی دی، او ډېر ښه ښکلی هدایتکار، او ډېر ښکلی رایټر، او ډېر ښه اداکار دی. د بډبیری اوسیدونکی دی، او د بادشاہ خیل او کندې سری کلی دی. او ماشاءالله د دم درې وروڼه دی، یو په ایر فورس کې و، او یو وکیل و، او بل هم سرکاری مغه و. ماشاءالله ډېر ښه وخت یې تیر کړی و انډسټری کې. دلته د پروډیوسر په حیثیت راغلی و. په دې فلم کې د ډېرو خلکو قسمتونه کوړاو شوي و. یو درویش صاحب، بیا درویش صاحب طارق شاه صاحب راوستی و. طارق شاه صاحب راغلی و، نو بیا طارق شاه صاحب سید صاحب لا درویش صاحب راوستی و.
او په فلم کې د ورور کریکټر ور کړو تاسو کچا دا فلم بلکې ټولو کتلې به یا فلم هغه کې چې کم درویش سی وی هغه خو د یو ملک کریکټر یو هغه د انګریزانو په لاس کې لوبیږي او غداری او تاریخ شاه سی وی بیا تاریخ شاه سی په اخر کې چینج والی او ورور ته وی چې نن ما ته پته ولګېدله چې دا فرنګۍ زمون په وطن قبضه کول غواړي او ته په غلطه بیا د ورور مخې ته ودرېږي بیا خپل ورور ولي ډېر زبردست کریکټر او ته دا تاریخ شاه صاحب ځواني چې تاسو په فلم کې وګورئ دومره ښکلی ځوان کمال سړی وایي چې بس کتی مې ټول ماشاءالله هغه وخت ځوانان وو جمیل بابر صاحب په دې فلم کې لاټري راوتې وه چې زمانم باز خان دی زه د زړي نه په پنجه کې ساوباسم کمال ساګانې ایستلې چې دومره سوپر هیټ شو چې بیا جمیل بابر صاحب په خلکو ځان لیر واغوښتلو دا ټول د دې ډایرکټر صاحب د برکته سید انسخ سیدی یو داسې ذهن انسان دا هغوی د هغه فلم چې تاسو وګورئ چې څنګه یوسف خان شیربانو یو ډیر لوی فلم جوړ شوی یو ډیر نوم لوی نوم یې ګټلی و داسې دریا خیبر یو ډیر لوی فلم جوړ شوی یو ډیر لوی نوم یې ګټلی و ډایرکټر ډیر غټه عزت موندلی و داسې د سید انسخ سیدی سے فلم هم یو لارج فلم یو ډیر لوی نوم یې وګټلی و ډیر فنکاران یې انډسټری ته ورکړل یعنی درویش صاحب خو بالکل اوس هم وچ نری غونتې سړی دی او هغه وخت خو د هغه کریکټر دپاره د ځان نه ښکته یو داسې غټ هغه جوړ کړی و چې هغه بیا واچولو بیا وی د پاسه د جامې واچولې داسې غټ به ښکاره کېدلو که نه چې لږ مخ کاسه یې ډېره ښکلې او غټې غټې سترګې او دا غټ بریت او ملک نوروز کمال کریکټر و وایي ملک نوروز چې ده کړی و او د درویش صاحب د خولې خبره ده دې په کلي کې دښمني وه او دښمنان ورته ناست وو دې کلي ته تللی و او ورونه یو ورور ورسره و دې راتلل خپلوان هغوی پې ډزې کولې نو دښمنان وایي چې هلکه وایي دا ملک نوروز ورسره دی ډس پې مه کوه نو لکه دې په فلم کې لیدلی و په هغوی دښمنانو ښه لګېدلو او د فلم په وجه باندې په درویش صاحب ډز نه و کړی هغه دښمنانو دا څومره غټه خبره ده دا فلم خلکو له څومره عزت ورکوي د خلکو په زړه کې څومره مینه پیدا کوي فلم له خلک ولې راضي خو همدې خبره له راضي چې یاره زما شهرت وشي عزت راته میلاو شي او دولت راته میلاو شي ټولې خبرې شاملې دي خو دا یو شی چې دې سیزنو خلک لیونی کړي وو او کلي کورونه پرېښي وو دا دا د درویش صاحب خبره زه درته بالکل صحیح خپله خبره کوم چې زما د تره زوی په کلي کې دښمني وه او هغه بیا صادق آباد ته راغلی و او زمونږ دښمنان په مونږ ته به هغه و نو دی وی چې د سر سړی به پکې وړو نو زم په کاله کې یو مشر وم کله به چې کلي ته لاړم نو ورونه به راسره ګرځېدل ما به وی چې دا څه دا تماچې دي په بډه او داسې او دا که نه نو دښمني وه نو ما خو به هیڅ هم نه کول ما به الله مالک ته مړا مونږ نه چا ته زه وایو او نه زمونږ په دې کاتو کې کار دی مونږ خو فلمي خلک یو او د هغوی د کاله یو هلک وو هغه به ما سره ملاوېدلو او دلته به راتلل ما به ګرځولو ما وري ما به وایي یار چکر وو دا را نو هغوی بیا زما د پاره هم دا وی وي چې یار دلته سمه وی یعنی مونږ اکټران خلک د دې دښمنۍ نه وباسي وي یار دا سیده ساده خلک دی دوی سره دښمني نه دي سره مینه کول پکار زمونږ پیغام د مینې دی مونږ د امن سفیران یو مونږ نه خوښوو مونږ ټیک ته فلم کې دا ضرور شته چې دا فلمي لږ کارونه غلط کوو که نه دلته په دې تماشبینه کې ورکې یو خو چې بیا عمر راباندې تیر شي نو بیا مونږ حیران چې یار دا عمر خو تیر شو راباندې او دام څنګه هغه کړو خو دام لږ په خیال تیرول پکار دي په دې نشو تماشو کې دومره ورکېدل نه دي پکار چې سړی د هر حد نه وځي د دین د حد نه وځي د هر حد نه وځي داسې نه دي کول پکار بهرحال فلم انسان له دومره غټ عزت ورکوي د خلکو دا اوس هم د خلکو مهربانانې دي او مونږ ورته سلام کوو چې هغوی زمونږ دې فلم خبرو ته کښېني او ګوري دا هم د دې مینه محبت دی
موږ د سره د کومې نه ټول خلک چې څومره فنکاران یو دا چینلونه والا دي دا هر څه چې دا پروګرام دا ټول د دې شکریا ادا کوي چې یاره دا زمونږ مینوال دي که موږ د الله په حکم سره د دې خلکو په سر باندې دا خپل هغه کوو اورې که نه نو دا مینه محبت دی په دې فلم کې خو تاسو بدر صاحب خو ماشاءالله په خپل ځای یو مکمل داسې هیرو چې د هغه ته خو آخو په هر فلم کې په هر ځای کې هیټ وو سوپر هیټ وو خو فائده چې کومه وه دې کسانو ته ډېره زیاته ورسېدله جمیل بابر صاحب ته درویش صاحب ته طارق شاه صاحب ته او فلم دومره کمال جوړ شوی وو چې زه تاسو ته د هغه فلم سینونه اوروم په یو سین کې عشرت چودھری بدر صاحب ته وایي چې د سپین کلي ملک نوروز خان زما عزت ته لاس واچولو نو بدر صاحب ته او ملک نوروز خان ستا عزت ته لاس نه دی اچولی خپل مرد ته آواز ورکړی دی او زه به هغه داسې سزا ورکوم چې هغه به همیشه یاد ساتي نو بدر صاحب بیا دا ملک نوروز خان دیرې ته راشي نو ملک داسې پاور را دنه ننوځي نو هلته ورته بیا ملک نوروز هم داسې وګوري نو دی بیا بدر صاحب ورته وایي د غیرتمند قوم بې غیرته زویا د ملکه په جامه کې پټ خاماره تا هغه جنای ته لاس نه دی اچولی تا پښتون قوم ته په بد نظر کتلی دي دې دپاره ستا غوندې بد عمله ژوندی نه دی پرېښودل په کار نوروز خان ورته وایي د ځان خیر دې غواړه شهباز خانه نن تا وبیلله او نوروز خان وګټله او شهباز خان د بیلات په ورځ نه دی پیدا شوی مور لا داسې زوی نه دی راوړی چې شهباز خان نه شکست ورکي او ډالم کمال اداکاری وه کمال خلک وو څنګه ښکلي ښکلي ډیلاکونه به وي زه خو د هغوی په شان نه شم ویلی خو هسې مې تاسو ته وایي چې یاداش مې درکولو چې پکې دا لوبې وي وروره نو د داسې ډیلاکو د داسې سینونو نو به سترګې د چا څنګه خوځي کمال کارونه به یې کول هر سړي په خپل ځای داسې توله کار کړی وو که طارق شاه صاحب وو هغه ډېر کمال کار کړی وو که جمیل بابر صاحب وو هغه ډېر کمال کار کړی وو زه وایم چې هر یو سړی په خپل ځای امان صاحب داسې زبردست رول یې دا انګریز کړی وو نو فلم په خپل هغه کې یو مکمل فلم او د کامیابۍ جھنډې ودرولې سعید صاحب خو بیا سعید انسخ سعیدی صاحب ډېره ترقی وکړله او کمال فلمونه یې بیا جوړ کړل بدر صاحب ورته وایي او شهباز خان د بیلات په ورځ نه دی پیدا شوی مور لا داسې زوی نه دی راوړی چې شهباز خان نه شکست ورکي او ډالم کمال اداکاری وه کمال خلک وو څنګه ښکلي ښکلي ډیلاکونه به وي زه خو د هغوی په شان نه شم ویلی خو هسې مې تاسو ته وایي چې یاداش مې درکولو چې پکې دا لوبې وي وروره نو د داسې ډیلاکو د داسې سینونو نو به سترګې د چا څنګه خوځي کمال کارونه به یې کول هر سړي په خپل ځای داسې توله کار کړی وو که طارق شاه صاحب وو هغه ډېر کمال کار کړی وو که جمیل بابر صاحب وو هغه ډېر کمال کار کړی وو زه وایم چې هر یو سړی په خپل ځای امان صاحب داسې زبردست رول یې دا انګریز کړی وو نو فلم په خپل هغه کې یو مکمل فلم او د کامیابۍ جھنډې ودرولې سعید صاحب خو بیا سعید انسخ سعیدی صاحب ډېره ترقی وکړله او کمال فلمونه بیا جوړ کړل دا جانزیب سویل یو سینو د ملک نوروز سره چې جانزیب سویل راشي او ملک نوروز ته وایي چې ستاسو دپاره یو اطلاع راغلې ده چې کرنل رابرټ را روان دی د هغه دې په ډېر درناوی سره استقبال وکړی شي نو بیا ملک نوروز ورته څه وایي لاړ شه او ټول کلي ته دا ووایه چې سبا د ټول خلک سره د ګلونو د کرنل رابرټ
استقبال د پاره راوزی او کسوک را نغلو نو یاد دې ساتي چې زما چاړه هر وخت د وینو تږی وي. د بازو شاباز هر یو سیند کمال آخر کې چې کله وایند اپ کیږي او انگریزان دی ولی او ملک نوروز چې دی آغا بیا تاریک شاہ سے مڑ کی او جمیل بابر سے بم یو ډیر غټه قربانی ور کی د وطن د پارا نو بیا چې کله ولګي او را رغړی او بدر سے بوش او غاړ ور کی نو دیوی دادې سوکړل بازا نو بیا دې زخمی او دی وتوی چې وای دی قربانې خو نن مال د ورور ولې حق را کړو چې زه تا ته ورور وایم او بیا سا ورکوي او مړ شي کمال سینو. او بیا دې نه بعد بدر صاحب یاسمین خان صاحبه ته وایي چې لیلا نن باز په رښتیا والوتو. کمال ډهلا کمال خبرې. نو د فلم همیشه خلق هر خبره یا ساتي. زما د دې ډیلاګ ویلو مقصد صرف دا و چې دې کې یعنی داسې زبردست خبرې داسې اندازونه کمال هغه و. زموږ لږ پرابلم دی دلته چې د چا سیز موږ په تاسو ته نشو ښولی د نټ د وجې نه د یوټیوب چینل څه کلیم بیا راځي که د چا د فلم موږ تاسو ته هغه لږ ټوټه مو چلو که نه پرابلمز دي. نو ځکه زه دا څه ډیلاګ تاسو ته پخپله وایم آګاهي درکومه ستاسو په هغه کې راولم چې یاره دا دانم نو انداز کې به دې ډیلاګونه وي او ډېر زبردست کار به یې کولو او خلکو به ترې ډېر خوند اخیستلو. نو مکمل فلم په میوزیک کې مکمل و په کیمرانه کې او په ډایرکشن کې خو کمال هغه و. سید صاحب خو بیا د باز او شاباز نه بیا کمال ډایرکټر و او د ډېر ټرانو سره ډېر ښه کړي وو. سه ماشاء الله لږ رومانټیک سړی مو هغه په هغه ورځو کې د یوې هیروینې او سنګرې سره ډېر امبینه وه نسیمه شاهین. او چې کله بیا نسیمه شاهین بل ځای واده وکړو نو بیا لږ ډیسارډ شو آخر زړه دی که نه. بس بیا دا د سلسله روانه وه. بیا په 1977 کې اردو فلم جوړ کړی و شولے پہ شولے. عقل دین سے پروڈیوسر د دې فلم په پښتو کې د شولے په نوم باندې جوړ شوی و او بیا یو فائټ انسټیکټر و هغه له یو فلم جوړ کړی و د دوستی په نوم باندې اقبال دادا. اقبال دادا په فلمونو کې فائټ انسټیکټر یې کوله او هغه هم یو ډېر کمال هنرمند و. هغه به اکثر داسې خبرې کوه ولې چې فائټ انسټرکټر و نو اکثر به دا فائټرانو وی چې ډېر مشکل شاټونه به یې اغوښتل. هغه به وی چې الکه دلته راشه ته به د دې ځای نه راځې ښه. بیا به یې کله یو الک چرته داسې بره چته وخېجوله کیمره به یې ورته ښکته ولاله الکه بالکل دلته به په مارک باندې راځې ښه. خلکو به غرق دی کړلو پیسې پکې دومره لږ دي او شاټونه را باندې دومره سخت آلی. اقبال دادا داسې هغه کول یو پیری په د اټک چې کم پل دی هلته نه شاټ اغوښتلو هغه فایټر ورته وایي چاینا چې زه خو د دې فایټ هغه 1500 روپۍ بانم. نو ته ورته ووي چې دربه کم کنا. نو پروډیوسر رالو ورته په غوږ کې وایي وایي چې دادا 1500 خو ډېر لوی شی دی پخوا خو 1500 روپۍ ډېر غټ شی و. نو دی وایي وای پرېږده کنا که ژوندی رالو نو اله به یې ورکوو دلته خو چې څوک لاړو خو تللی دی. هغه خو داسې ظالم فایټ انسټرکټر دا ډیریکټرانو پخوانی فلمونو کې به په رښتیانو فایټونه پې کول دا کله خزا کله بهار کې هغوی د رښتیانو فایټونه پې کړی و
امای سه بودا دی دیو بل بل جامع ماته ولی چې وی به خخ کار شه دانم زم یو زلی یو تاسو ګنده تا خو جوانم ماته وی الکا دا کراچای نه دا زه خو دا کراچای نه راغلی ما نو ما ته مې دادا ته اډر کو بس نو وی دا بازنګړې باړ ہے لکه تا ال تماشا ټوا غشتلو وی والی او دار علی او بس اوس بده دی کمر نه رغړې بیا برا پاسه او بیا بدای مې خجی تابیدار نو ماته سار الکان ویلو یعنی دا کار لروانی خدا فایټ انسټریکټر ډیر ظالم سړی دی دغه ډیر غټ شاټونه علی او سړی له خلاص په ماته خیال کوا نو مې ز الله مالک ته خو بس بیا مام شاټ ورکړو دا غزه نه را ماته ډیر ښه شاټ دی ورکړو نو بس بیا به زه په نظر کې وم خو مونږ ټول به تیریدلو دې نه بعد بیا دا گابا پروډکشن فلم کړی و آخری نخا هم کمال فلم او دې نه بعد بیا غضب فلم د طارق شاہ صاحب فلم فلم سازی د طارق شاہ صاحب وا او جمیل بابر صاحب و دې کې بیا جمیل بابر صاحب نور ډیر د فن په دنیا کې نوم پیدا کړلو مشہور بو او من بحران و جمیل سے بیا ڈیر مکمل دا سے فنکار ثابت شو چی دا آغا باندے بس زان لے فلم جوڑے دلو یو طرف تب بدر سے بو او بل طرف تب جمیل بابرو بیا دا سے وقت مرالو چی دی دوارو جبا جوڑا کار نہ کولو زان زان لے بے فلمو نہ کولو نو دام یو ډیر کمال اور کامیاب فلم دا طارق شاہ صاحب دا پروڈکشن زبردست کامیاب فلم بیا گلسانگا نشان او ڈم ڈاکو جوڑ کرو ہم کمال فلم دا په 1983 کې دا ڈم ڈاکو جوڑے دلو زبیا دا دوم زلو چی انڈسٹری ترا دلے او مپا ورزو کې زبردست فلم آغم دا طارق شاہ صاحب پروڈکشن بیا یار بادشاہ فلم جوڑ کرو پا 1984 کے دا طاقت فلم دا شعیب گیلانی دا علی مسلم صاحب دوست دا دی فلم جوڑے دا مام پا کے دا پولیس انسپیکٹر کردار کرے ہو دا زما دا سید صاحب سر رومبے فلم چی ما انٹریو کرنا او دا ہوئی پا نظر کے زمرانم او بس بیا دا سلسلہ مخ کی جاری ہو 1985 کے دا سید کریم بھنگش فلم آزادی آغا جوڑ کرے ہو 1986 کے دا وقت بادشاہ جوڑ کرے ہو چی پروڈیوسر حکیم اللہ بھنگش ہو او رحمان گل صاحب دی ور سر ہو او دا ڈیر زبردست فلم ہو پدے فلم کے عمران خٹک تا سید سے ڈیر غٹ چانس ور کرے ہو دہی رو ٹول پکے بدر سے دیدا دتم کے ڈیر کریکٹر او فائٹ انسٹیکٹر شان زیب خان تم ڈیر غٹ چانس ورکڑے دا ایز اے فائٹ انسٹیکٹر شان زیب خان سیب تا ڈیر زیاد اہمیت پا فلمنوں کے دا فائٹ انسٹیکٹر پا حیثیت او دا اداکار پا حیثیت سید انسخ سے دیسے ورکڑے ہو اور ڈیر لا سے ورسر ہو رہے ہو اوی وسم ټول خلک چې سمرم فنکاران دي د سید سیب ډیر ښه یادې سید انسخ سید سیب د ټولو سره ډیر ښه کړی دي دی کې یو سلسله روانه شوه بیا سید سیب په 1990 کې فلم د ټوپک جبه جوړ کړو حکیم الله خان بنگش چې کومو آغا پولیسرو او رحمان گل سیب او ملګری و دی دا فلم جوړ کړو په دې فلم کې دی عجب گل صاحب لا چانس ورکړو فرسٹ ټایم پښتو کې دا فلم هم ډیر کامیاب تللو دلته زمونږ ټول پروڈیوسران کارونه کوي لاړو څوک چې موږ شو خو خدای دې وبخي او چې کم ژوندی دي هغوی خو د چا دلته تپوس هم نه کوي په ټوپک جبې دا پروڈیوسر چې کم رحمان گل صاحب دے اللہ دے والا جوند ور کی وہ سم پا دبئی کے دے او دلتا پا انڈسٹے کے
د ډیرو غریبانو مجبورانو خلکو مدد کوي چې څه د وسکی او بقاعده وته ټلیفونم کوي چې څنګه اورورا خیریت ته سم مسله خونه او کلم دلته په انټرویو غانو کې سو غریب په بدالینو چې وګوري ډیر افسوس کوي بیا ورته په خپل ټلیفون کوي نو په دنیا کې داسې ښه خلک هم شته خدای دې آباد لري خوشحاله لري چې د خلکو هغه کوي ګوره انسان چې څه کوي خو د خپل آخرت دپاره کوي هر څه به همدلته پاتې شي نو که یو سړی خپل خیرات زکات وباسي او که څوک د هغې اقداره وي مجبوره وي که هغه لی ورکي نو ډېره د ثواب خبره ده دومره خبره دا ده چې دلته خو ما مخکې ویډیوګانو کې هم دا ووي چې زمونږ په فلمونو خو خلکو په کرونونو وګټلې او جایدادونه یې جوړ کړلو او خزانې یې ډکې کړلې خو دې فلم کار کولو والو ته یې سم ورنه کړلو دا یې ووي چې یاره ما خو تا له هغه 5000 درکړې وې په فلم کې بس تللې وې نه ها ټیک خبره ده خو چې یو سړی تاسو له خدای درکړې وو دا غریبانانو کې خو ډېر خلک داسې غریبانان مجبور وو څوک هم هغه بیمارې ښځې لرانه لوی سوریا خان ده چې یاره ته خو زمونږ هغه هیروین مې په تا دا سختې رالې ټیک ده داسې نورې غریبانان یا نور داسې غریبانان بھائی دا خو به کوی او دا چې وکوی نو ثواب به د خدای درکوي نو دا نم نه خلک شته د رحمان ګل غوندې نو دا مې ځکه نن دا خبره وکړله ما د خپله ځانه دا خبره وکړله چې داسې هم خلک شته او داسې جوړ شه چې تاسو هم سبا څوک یادی بیا یې نعیم خان پروفیسر لا شیشناک جوړ کړی و بیا یې د زخمونو حساب نکه د شیطان دا سقسیدی سے پا فلمنوں کے لاواری سم ڈیر کامیاب فلم پروڈیسر سید کریم بنگش سے بو او بیا پا 1994 کی فلم جوڑ کرے ہو دجون میلا دجون میلا کے ٹول ایکٹرانو خو عمران سیب جیو آغا سیکنڈ ہیرو کریکٹر کولو او دا سے آغا دور کے د بدر صاحب یو ډیر مضبوط دور روانو نو خلکو بلی رو نه منلو دا اصف خان صاحب شو یا نورو دی بم داسې کار کولو خو هغه چې کوم کریکټر د بدر صاحب وو هغه نه بعد بس د چا ذهن نه منل چې یاره بل سړی واړي پروډیوسر به اډو دا وویل نه سینمیان والاو به هم دا وایي چې بدر صاحب والی ورونو بیا چې نور څوک هم والی په سر کې وو بدر صاحب نو چا به هغه نه شو کولی جمیل صاحب هم ځان لگا فلمنو کې لکا ښکاری فلم جوړ شوی په هغه کې بیا کار کړی و لکا داسې لږ فلمنو کې کار کړی و او نور بیا چاته بیا په اردو کې کار کولو او جوړه به دې کار کولو نه سعید صاحب په عمران باندې ډېر غټ سټینډ اغوستی و او بس بیا د هغه خپل قسمت و سلسلې هم داسې روانې وې او دا نم نه پرورو وخت هم هغه شو سعید صاحب هم غریب د زړه بیمار و هارټ اٹیک یو شو او پاک ورسېدلو الله تعالی دې وبخي یو ښه ډایرکټر په خپل ذات کې یو ډېره غټه اکیډمي وه د انډرسټینډ ټول خلک چې څومرم و هغه به اکثر د د دفتر لراتله که پروډیوسر و که ډایرکټر و که ډیسټریبیوټر و او یا به د ده په خبرو باندې بد نه ګڼل یو خو سعید صاحب بلډ پریشر مریض سړی و بلډ پریشر یې ډېر های به کېدلو چې چېرته بس خبره وشوه نو بیا به ډېره سخته غوسه ورله راتلله یو ورځ ګل خان فلم ایکټر چې کوم د درګه اوسېدونکی دی فلمنو کې انسپیکټر هم راتللو ویلن هم راتللو د کیسر صاحب په فلمونو کې ماشاء الله ډېر زیاتې کریکټر یې کړی وو خو په هر فلم کې نو یو ورځ رالو د کیسر صاحب به ډېر زیات صفت کولو نو خبره به یو روانه وه نو سعید صاحب خو غصناک سړی و نو ده ویوي چې شرط فلم لګېدلی چې ریکارډونه یې مات کړلو دا چل دی دې به داسې غصه شو
وی گلخان استاد شڑک دی خود نور اٹ کی خود تچی ہر روز راشے شڑک دا سے و شڑک دا سے مارا چی دلتا رازی از من خبری کوا تا صدا سی خبری کئی سڑی تا با دیر ساک کاری تلو یو بلا دا سی خواگا واقعا بدا تا ہوئے ما چی دخو ایوب میرپوری لا دیر فلمونا جوڑ کریو سید خان سیب لے دیر فلمونا جوڑ کریو امیر پوری و سید خان پارٹنرشپ کے ظالم جادوگری جوڑ کریو نو بلا شے فلمونا نو پا باری کی شوٹنگ کے دلو ما و شان دوارا رالو سید سیب لے سلامو کولو کی نستلو دریو بجو خواش آگے ٹیمو دوڑے دا پارا بریکو شو نو سید سیب دیر دار چا عزت کولو رازے بچے دوڑے لنو منگو اینا جی مون خوڑے لیدا دے دا سی یو طرف تا بکی نستلو نو دے اس دوڑے تا ناستے آو دا فلم والا چی لگ علاقان کار ختمی گی یا دا چاہوشی نو آگا بیا تپوس کی دا ایسوسیٹ ڈائریکٹر نا چیف اسسٹن نا جنگریز خان چیف اسسٹن آگا نے تپوس کو چی جنگریز سے زمون کارشتا ہو کنا نو آگا تو بھی چی را دست چلو کوئی سید سیب نا تپوس کوئی نو آساری لارو سید سیب تا ہوئی آگا دے غریب ناس تا ڈوڑے آخری خپل دا سیب طرف تا نو آگا سید سیب دا سیب ڈوڑے جی بچے وہی سید صاحب زمون کارشتا ہو کنا وہی ورشے کنا جنگریز نو تپوسو پہی دا بدا سے خبرے کر ناغا وطوی جی جنگریز خود تاسو لراولی گرو چی سید صاحب نو تپوسو کر دا سے ایران شو وہی ورشے جنگریز تو ہے چی سید صاحب تا غاڑی نو جنگریز تا غا سڑی لارو آگوی وی چی ورشے یار سید صاحب دا تا آواز کئی نا سید صاحب دا چرالو وی جی سید صاحب نو وی جنگریز سیب دا کسان تارا لے گلیو وی آو جی وی تا تا پتا دا چی زوز دا ٹیم ڈوڑے تا ناستیم ڈوڑے خورم نو آگوی آو جی وی پتی لاور کی سمرہ بدماشان دی آگوی دیر شے دی جی وی پایی آو دا لکی غیرت نشتا چی راشی تانا دا گیرا بری تو خرائی دم رو غصہ ناک زڑے ہو چی غصہ بیشوا گیس بے سر تا ہو خواتا نو بیا بچا مقام خواتا وقت نشو کولے اور ایک کلا خبر ہم نشو کولے پدی سٹوڈیو کے دیری جگڑی بہم کے دلے یو پیرا سبت ماشان اثر نالگی رالا دی با اسے تنگولو دیوی چیرہ دیر روغو کی دوی نکو ما روغا دی خلکو سارا نو یو پا کے پکو پکو میہاں باوتاوی دی باری سٹوڈیو کے سر دیسی ٹھارا بے اس کلارا والو او آگوی با پوئے کڑے ہو وی جا وی باشا سید سید تلو ہے جی دی دا کیس عدالت تا بڑی او پولیس برازی او بیا بدا کی گی انکواریاں نے بکی یو رز آغا دا سے خبری ہو کولے بلا ورزی ہو کولے دیرا پاس وی جی آگو تو وی جی اب بدماشان سر دیر زورا ور خلق دیں دادا کم مزدا سی ویستو وی ورشا آگوی تا ہویا چی دا نن نظف بدماشی ما آچی آگوی زمان سکوی جنو ہو دی کی کمال آگوی آگو بیا رو گوش و گوش دا خبر آیا ہے چی دا سید سیب دیر یادگاری خبری دی آئے آئے یو پیرا دا زادہ فلم شوٹنگ کے دلو یو اپا خواہ با مٹیریل رات لو کنا اس کو ڈی وی ڈی حساب دے دا مٹیریل اس مسالہ نشتا جدید دور رالو پا دے جدید دور کے چلے ہر سا سہولت ملاوی گیا ہو دیر خواہ ہر سا کی گی نو پا آغا دور کی خواہ بیا مٹیریل کچا غلطی کولا یا ٹیک با خراب شن دوبارہ بے کولو وقت سر مٹیریل ہم گرانی دو بیا کلر فلمنو دورو نو آگا دی شاٹ آلی پا شاٹ دوران کی با پیشور آنا نو آتا نا میاو میاو نو آواز بے کولو دا سے بلا سی سے وی کٹ ورش راسی گولا دا پیشو بار باسا نا پیشو بے ہوئیس تلا بیا بے شاٹ جورو گو بیا بے شاٹ آخش تلا بیا پا کی پیشور بیا چر تر آنا نو آتا میاو میاو نو آگا رازی گلو تا لسنو بیم دستی بابی رازی گلو دا پیشو بارو بازا او ورشن مرکی اتارا
صحیح سے خو کمال او سم خلق ډیر یادې والا ډیر خسته خبره دا یو پره د څه چلو چې دغه با پرهیزي ډوډۍ خوړله بلډ پریشر مریض او غریب مال کې نه به پرهیز او دته جدا لگ داسې سالم پوښ شو یا نه به ډیر خوړله کنه نه هغه سره کړی و امروزی چرته د بدې ورځې نه راله هلته دی شوٹنگ کئی آگا پروڈکشن والا تھی وہ اس سے پکڑی دی آئی وہ ڈوڑے کو لانے در آ گئے سعید صاحب لگ سالن چتا نو وہ لگ مار در آ گئے زدہ سے خور نو آگے کھوڑ لو آ سڑے چرتا کا تھا وہ تو معلوم آگے تو خوند ور کر آگے ٹول سالن کھوڑ لیا اس دا دوری دو خبر ہے چکل ڈوڑے ٹائم را لو نو سعید صاحب کہنا سو چی بھائی زبا پریزی ڈوڑے سالن انگلے چدے آگا بخور نو آگا پروڈکشن والا تھی شاپ گل راوڑ اندی رو گیم نو هغه چې خوړه راړو داسې ودرېدلو وایي سید صاحب نن به درله د دې پروډکشن سالن درکړم د دې پروډکشن به ځان نه پتیله پخېدل نه کنه بای زه بیمار سړی یم زما دا سالن ما بلډ پریشر های کوي نو وایي جی هغه وایي زه ولې زما سالن خو تاوې ما نن ډېر ښکلی پخ کړی دی وایي ما پخ کړی و جی خو هغه امروزیه راله هغې وخوړلو وایي امروزیه وخوړلو ورشي امروزیه ولټوه او دا خټه سری کا کمال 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 کارونه و یار بس یادونه پاتې شي اورې کنه اوس موږ نو اکثر و پسې ډېر ټول خلک دا هغه اواید داسې ډایرکټرو چې خلکو به د هغه د کنځلو یا د هغه د خبرو بد نه ګڼل ولې چې هغه یو ډېر مشر سړی و یو په خپل ذات کې یو ډېره غټه اکیډمي وه د درویش صاحب هم د هغوی شاګردانو کې و عمران هم اشرف زموږ بھائی دی هغه هم نن سبا په دوبۍ کې دی ایم شاګرد هم او راضی ګل صاحب و نور جان بر ډېر اسسټنان جنگریز صاحب او دا ټول د سعید صاحب اسسټنانو او سعید صاحب یو ډېر ښکلی وخت تیر کړی و نو خدای دې وبخښي بس ورنو دا د سید صاحب د ژوند یو مختصر ما سره معلوماتو چې ما کوم تاسو سره شیر کړلو انشاءالله په بله ویډیو کې به د بل فنکار باره کې زه تاسو ته معلومات درکوم تر هغې پورې د الله په امان پاکستان زنده آباد